د جنوبی وزیرستان په پولا پراتا سیمه جنډوله کې د پاک پوز په مرسته سلیرویشتم آل پاکستان بیډ بابا فوټبال ټورنمنټ پای ته ورسېدو. په دې ټورنمنټ کې د ملک لرو بر نه 579 نامتو فوټبال ټیمونو برخه اخستې. د فوټبال فائنل لوبې ګران میلما بریګیډیر امتیاز حسین و چې د سیمې خلکو په ډېر درناوي سره استقبال وکړو. میچ کا ټول لپاره په زرګونو تماشبین راغلی وو. دوی ویلي که چرته دې سیمې ته د لوبو په اړه پام وکړي نو دوی کولی شي چې خپله کارکردګي یو پد وکړي. ما نام سلمان ده، زه له کی مروت نه تعلق لرم، کاروان ټیم پلیر یم. زه دغه وایم چې مخکې دغه به علاقې ډېرې غیر آباد داسې وې چې چوک پر راتلل نه، ورته وایي چې حالات ډېر زیات خراب دي. اوس ماشاءالله حالات ډېر مزدار دي، دا ټولو خلکو ته تاسو وګوره ښه مزدار پوره امن ناست دي، موږ ته ښه قدر عزت راکوي، ښه پوره امن سره نه چا شکر ده. اوس پورې د ګردی ټورنامنټ موږ تېر کړ، چیرې بدمضمین کړم، دا نسله جوړه ښه مزدار ټورنامنټ دي. بلقاعده بل موږ حکومت نه دا هغه درخواست کوو چې دغه علاقې چې ډېر زیات ټیلنټ ده، د ګراونډونه خراب دي، چې دو ته ښه ګراونډونه جوړ شي. بس موږ تقریبا د شپږو میاشتو بعد دا ټورنامنټ کېږي او موږ عوام ډېر پرې خوشحال یو. حکومت هم دا په کار دي چې ماتران موږ ته سهولیت راکړي او موږ حفاظت مطلب وکړي. هغه ټورنامنټ سره موږ پوره پوره دوی ماتره شرکت وکړي موږ سره. زه نن ما نام کامران خان ده، زه نن جی خان نه راغلی دا فائنل جوړولو لپاره. دلته ډېر خلک دي، ډېر انجوائمنټ ته خپل ډېر خوند کې، هر سال دلته دا یو ټورنامنټ دی. او زه حکومت ته دا کوم چې مثال دلته پراپر غنه ورکي، انوائرمنٹ لیا عدالتہ ٹیلنٹڈ دے کی حکومت تے مکمل توجہ ور کی مثال دلتا دا غا چھ دا ٹیلنٹ چھ دا را غا سی رپورٹ دے فائنل لوبا تے لکی مروت او بنو فٹ بال ٹیم ترمیان زا وشوا کما چھ دا بنو ٹیم دیو گول برتری سرا دغه ٹورنامنٹ پخپل نوم کڑو. گران میلما بریگیڈیئر امتیاز حسین دواڑو ٹیموں نتا ٹرافیانے او نقدی انعامات ہم ور کڑل. نصیر اعظم مسعود، خیبر نیوز، جنڈولہ.